بسم الله الرحمن الرحیم. مخکې چینل لپاره مونږ یو ویډیو کړی و چې د دنیا تر اوسه پورې د دنیا تاریخ کې د ټولو نه مالدار سړی څوک تېر شوی دی. هغه موسی منصا و، یو مسلمان و، د هغه دولت څومره و او د هغه د دولت یو څو کیسې هغه مونږ ویډیو کې کړې وې. اوس موجوده دنیا کې بیلینیرز چې ورته ویلی شي، چې اردو کې پښتو کې ورته مونږ اربپتیان وو. نو اربپتي اول بیلینیر به کوم سړی؟ a man who has the wealth more than $1 billion چې یو سړی دی او هغه سره د امریکې د یو ارب ډالرو نه سیوا پیسې دي، $1 billion نه سیوا پیسې دي، نو دته اربپتي ویلی شي. نو د دغې پیمانې په ترو په دنیا کې نن سبا چې کوم دي نه 2700 بیلینیرز دي، لکه 2700 د پاسه. او دې کال کې یا کال نیم کې 400 ورته سیوا راغلی دي. نو مطلب دا دی چې د دغې مالدارو خلکو د دولت څومره تیزۍ سره سیوا کیږي. بله اندازه تاسو له دې نه ولګوئ چې وایي په کال 2000 کې د نن نه شل کاله مخکې په کال 2000 کې د اربپتیان چې کوم دي چې بیلینیر کلب ورته وایي، د دوی مجموعي دولت چې و هغه $1 trillion 1 trillion مطلب 1000 ارب ډالر. خو په 2015 کې دغه شپږ ګونه سیوا شو او $7 trillion شو. او د 2015 والے 2021 پورې چې دا کال نیم خو په کرونا کې تیر شو او خلک څومره اکنامیکلی خراب شو، خو د دې دولت ملټیپلای شو او د 2015 نه والے تر اوسه پورې هغه 13 ارب ډالر دی. اوسو نو $13 billion د دې مجموعي دولت دی. ښه په دا خو د سب د ټولو نه مالدار نن سبا چې کوم دی هغه ایلن مسک دی، ټسلا کمپني ده او دا هغه سړی دی او هغه کمپني ده چې هغه مریخ ته او خلا ته هم خلک اوس سفر لبوزي او دی وایي چې زما دغه ټارګېټ دی چې هلته کې انسان آباد شي. نو د ټسلا کمپنۍ دغه مالک ایلن مسک امریکانی دی او دا په 1 نمبر دی. د ده دولت دی $201 ارب او د دنیا په تاریخ کې هغه مونږ چې مخکې یاد کړو موسی منصا نه بعد دا لومبی سړی دی چې د $200 ارب د هندسه د کراس کړه. ورپسې چې کوم دی بل یو امریکانی دی او دغه نوم دی جیف بیزس او هغه تقریبا $170-180 ارب سره په 2 نمبر باندې دی. په 3 نمبر یو فرنچ سړی دی، په 4 نمبر بیا بیل ګیټس دی. بیل ګیټس هغه سړی دی چې مایکروسافټ کمپنۍ مالک دی او د 30 کاله د کله نه چې د اربپتیانو دا لیست جوړیږي او فوربس دا لیست جوړوي چې کوم ارګنایزیشن دی، نو 30 کاله کې د 18 پیرې ته دا لیست ټاپ کړی دی. خو د 13 تقریبا 100 کالو نه اوس دی په لومبي 1 نمبر باندې نه دی. نو ټاپ 10 کې چې کوم دی 8 امریکایان دي، 8 امریکایان. نو یو خو راکه فرنچ دی چې په 3 نمبر باندې دی او په 10 نمبر باندې انډین دی، بالکل آب انډین دی. د هغې سړي نوم به تاسو ته پته ومي، مکیش امبانی د هغه نوم دی او مکیش امبانی د دولت دی $85 ارب د $85 billion سره دی د دنیا 10 نمبر او د انډیا د ټولو نه مالدار سړی دی. د چین د ټولو نه مالدار سړی چې کوم دی چې جونګ نوم دی نه د هغه $58 ارب. مطلب دا دی چې د مکیش امبانی نه دی ګورې روس ورې د ټولو نه زیات اربپتیان چې دي نه دا په بیجینګ ښار کې دي او دا سعودي او ورپسې په 2 نمبر په نیویارک ښار کې دي او هغه 99 دي. نو ډېره موده دا 16 کلونه چې دي نه نیویارک په ټاپ باندې و. دا په لومبي ځل باندې بیجینګ د نیویارک نه مخکې شو. خو ګورې دا خبره ده چې د نیویارک د اربپتیانو دولت او د بیجینګ د اربپتیانو دولت یو بل سره کمپیر کړي نه، د بیجینګ د ګورې ډېر زیات کم دی. خو دا چې چین خو په تیزۍ سره روان دی. نو دکه شوه. ښه بای کنټري چې کوم دي امریکا کې د ټولو نه زیات دي 724، چاینا کې چې کوم دی 698. نو چاینا ورپسې لکه روان دی او ورپسې انډیا دی په 3 نمبر چې 177 دی پکې. نو انډیا کې خو کسانان هغه دی نستی او د 13 میاشتو نه د خپل غربت د وجې نه د تنګ دستۍ د وجې نه د حکومت خلاف هړتال کوي. بالکل انډیا هغه ملک دی چې پکې شارپ کلاس لایف دی. یو طرف ته خو ډېر زیات مالدار دي او بل طرف ته انتهایي غریبانان دي. امریکا او چین او دا نور د یورپ ملکونه کم از کم دی ګیپ ختمولو کې لږ کامیاب دي. ښه ورسره بله دا خبره ده چې ټاپ 50 کې د ښځو سچویشن دی، ښځې پکې شته او که نشته. نو شپږ پکې ښځې دي په ټاپ 50 کې او د ټولو نه مالداره ښځه چې ده نه هغه به دنیا په مالدارو کې په 14 نمبر باندې ده او هغه یو فرنچ خاتون ده چې دا یوه چې ده. او ورسره چې کوم دی نو دا یو ډېره اهمه واقعه ده چې دا 2 نمبر چې کوم مالدار دی جیف بیزس نو د ده ښځه به مکنزي اوس چې کوم دی نو څو میاشتې مخکې د جیف بیزس نه طلاق واغستو او چې طلاق یې دې واغست نو د دوی هغه بریک اپ چې کېده نو هغې کې دا خبره وه چې
د جیف بیزس چې کومه کمپنی ده امیزون چې ټوله دنیا یې پیژني په هغې کې د دې ښځې کومه حصه ده نه عادله ورکړی شوه نه هغه صرف 4% وه خو 4% 35 ارب ډالر او چې کله د بریک اپ نه پس هغې ته 35 ارب ډالر پی شو نه هغه دې 35 ارب ډالر سره د دنیا په مالدارو ښځو کې په 3 نمبر شوه او په اورآل مالدارو کې بیلینیرز کې په 24 باندې شوه په 24 نمبر باندې شوه نو دا دغه بیلینیرز باره کې یو څو خبرې دي سپورټس مین کې مالدار څوک دي شو بزنس انډسټري کې مالدار څوک دي دا خو د اربپتیانو خبره شوه د کروڑپتیانو چې انګلیش کې ورته میلینیرز وایي هغه څه خبره ده دا به انشاءالله نورو ویډیوز کې وکړو د دغې په لپاره زموږ چینل ګورئ ډېره مننه